لارای کې دغه ښځې دې غریبانو کېنولي چې په جنج ځئ ورسره هم ډولکي والا کېنولي که نیم کېنولي پښتنو دا خلیل پښتانه دي دا مومن پښتانه دي دا د قبایل پښتانه دي دا پللیخ په شرمونو شرمو بې غیرت بې حیا پښتانه چپ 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 شه پښتانه څه ته وایي اور جلسه کې ناستو تقریر مې کولو لاره را باندې رااله زرګونه خلق ناست لاره ته ډولکیوال په لاره کې کېنولې ده او ښځې ورسره لاسونه پړه کوي او سړي ورسره په لارو کې روان دي دومره حیا یې نه کېده چې دا زرګونه سړي ناست دي لږې خو به چپ شو قسم په خدای دی دغه ځای کې زه ناست یم ډټسن کې ښځې کېنولي ډولکیوال ورسره ناست دي لاسونه به پړه کوي سړو ته به ګور نو خدای تاسو پیژندلی یې سهار راته چا وی 10 روپۍ بوره اوړه ګران شو مال ډېر ښه وشو خدای دې نور ګران کړي الله دې غوړي په 100 روپۍ پاو کړي سره باټینګڼ دې خدای پاک په 100 روپۍ چټاکۍ کړي چې اور راوورېږي په دې قوم دا د دې قابل اور پې راووري مونږ هم ژوند تېر کړی مونږ خو داسې ژوند تېر کړی دی چې د 6 پیسو به م غوښه واغسته او 2 پیسو چڼو دال دا به زمونږ کټوی و غرمه به مو وخوړه بېګاله به مو اور په دې قوم راووري نور به د ځان تماشې وکړي انشاءالله ضیاءالحق آخري حکمران دی د پاکستان د پتلو به پاکستان هم لاړ شي که مې درته ونه وی مبارک شه نو که ژوندي وی نو بیا ووایه چې په مخ دې توکاڼي دا مبارکۍ به در کوم چې مبارک شه نن خو ته وقتي مفاد وړوند کړی وقتي مفاد او سبا له دې نظر نه لګي د ملک انجام به وګوره بل لاین درته جوړیږي لګیا دی روس به داسې دي او انډیا به در باندې داسې راځي په دې تورخم به د انډیا فوجونه راوړي او هغه چل به در سره کوي انډیا چې کم چلې په بنګال کې کړی و بنګال یې درنه انډیا کټ کړی که نه دی کټ کړی ستاسو جنرل نیازي څه وي زما په لاش په ټینک تیریږي دلته ژوندی ګرځي او سقوط ډاکه چې وشو فوج د ټول انډیا کې قید شو 2 کاله د هندوستانیانو تالی سټل او بیا یو را پرېښو داسې راله اوس هغه لاین درته جوړېږي ته ګرځه په شکال د چینډخ په شان غړانګې وهه او په دې تورخم به بل لاین ګورې اوس جنیوا مذاکرات دی ناکامۍ ته چا ورسول ولې ناکام شو خو د قوم دی خفه په دې ما چې هر څوک راکې لو کوي که لیډران دي هغه راکې لو کوي که حکومت دی هغه راکې لو کوي مونږ د هرټ منګوټي خو چې کوم سنډا پې وتړی هغه لاندې اوبه راوباسو پوهېږئ نه چې بل کم طرف ته روان دی واخر دعوانا ان الحمد لله